د ایران او افغانستان ترمنځ د هرمند اوبو اختلافات. د ایران د بهرنیو چارو وزیر یوار بیا د هرمند له سیند څخه د ایران د اوبو په ونډه ټینګار کړی او ویلي دي چې د افغانستان د پخوانیو چارواکو په نسبت طالبان له یاد سیند څخه د ایران په سهم اعتراف او ټینګار کوي. بلخوا د اوبو د برخې یو شمیر متخصصین وایي چې ایران تل له خپل سهم څخه ډېرې اوبه ترلاسه کړي دي. د هرمند سیند تړون د تطبیق چارې کومې مرحلې ته رسیدلې دي؟ ایران ولې دا توقع لري چې د افغانستان اوبه دې سم مدیریت نشي؟ لمړی په همدې موضوع غږیږم. او د ملګرو ملتونو د ماشومانو د ملاتړ صندوق یونیسف وایي چې کابو 110,000 افغان ماشومانو هیڅکله د ناروغیو پر ضد د وقایې لپاره واکسین نه دی ترلاسه کړی. میلمه به می پری معلومات راکړي چې ولې په دومره شمیر ماشومان واکسین شوي نه دي. لامل یې څه دی؟ سلامونه، تاسو د امریکا غږ د اتصال پروګرام د سه شنبې پروګرام البته ګوري. سګالیا رانا نورستانه یمه. هیله لرم چې په دې پروګرام کې راسره تر پایه پورې مل پاتې شئ. پیل د څو لنډو خبرونو څخه کوم. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ دفتر یا اوچا یو ځل بیا په افغانستان کې په روان میلادي کال کې درمیشت اشاریه و میلیونو کسانو ته د بشری مرستو د برابرولو لپاره د نړیوالې ټولنې څخه 4.28 میلیارد ډالر د مرستې د برابرولو غوښتنه کړې ده. یاد سازمان په خپل ټویټر پاڼه لیکلی دی چې افغانستان د تیرو دریو کلونو راهیسې د وچکالۍ تر اغیزو لاندې دی، خو د ملګرو ملتونو د اداره وایي چې نړیوالې ټولنې د دغه کال په لومړیو دریو میاشتو کې یوازې 250 میلیونه ډالر چې د ټولې غوښتل شوې مرستې 15.4% جوړوي ترلاسه کړي دي. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ دفتر وایي چې د مرستو په برابرېدو کې د کموالي له امله مرستو رسولو ادارو له وړاندې د افغانانو سره خپلې مرستې کمې کړې دي. د روسیې د بهرنیو چارو وزارت ویاندې ماریا زاخواروا ادعا کړې ده چې امریکایي ځواکونو په قصدي ډول خپلې وسلې په افغانستان کې پریښي او اوس ښایي دغه وسلې د ترهګرو لاسته ولویږي او دا وضعیت بې ثباته کوي. هغې وویل دا به زموږ لپاره د حیرانتیا خبره نه وي چې دا وسلې ډېر ژر د سیمې په شخړو او نورو ځایونو کې ښکاره شي. هغې زیاته کړې چې په افغانستان کې او پاکستان کې اوسنۍ امنیتي کړکیچ په جنوبي آسیا کې د لویدیز په ځانګړي توګه د ناټو متحدینو د بزدلانه چلند یوه ښکاره بېلګه ده. د پاکستان د دفاع وزیر خواجه محمد آصف هم اعتراف کړی چې پاکستانی طالبان هغه عصري وسلې کاروي چې په 2020 کال کې د افغانستان څخه د امریکایانو د وتلو وروسته پاتې شوي دي. د پاکستان د دفاع وزیر هم دا شان ویلي دي چې ترهګر د پاکستانی امنیتي ځواکونو په پرتله خورا پرمختللې وسلې کاروي، خو امریکا د طالبانو سره د دوهې د تړون له مخې ډاډ ترلاسه کوي چې د افغانستان څخه به ترهګري نورې نړۍ ته نه خپرېږي. او خیبر پختونخوا په سوات سیمه کې د تروریزم سره د مبارزې د پولیسو په مرکز کې بمی چاودنې شوي چې تر اوسه لږ تر لږه 10 کسان پکې وژل شوي دي. د خیبر پختونخوا ایالت د پولیسو یوه چارواکي اختر حیات ګنډاپور فرانس پرنس خبری آژانس ته ویلي دي چې په وژل شویو کې 9 پولیس افسران، 3 ملکیان او 15 مشکوک تروریستان دي چې هلته ساتل کېدل. په دې پیښه کې 50 نور کسان ټپیان شوي دي. د سوات پولیس وایي چې د چاودنو علت د ودانۍ په لاندنۍ پوړ کې چیرته چې د لاسي بمونو او نورو انفجاري توکو زیر مواد د برېښنا شارتي ده. د چاودنو د تروریزم ضد پولیسو ودانۍ ویجاړه کړي او چارواکي وایي چې د ویجاړې ودانۍ تر کنډوالو لاندې د احتمالي پاتې کسانو د ژغورنې لپاره عملیات اوس هم روان دي. د ایران د بهرنیو چارو وزیر یوار بیا د هرمند سیند څخه د ایران د اوبو په ونډه ټینګار کړی او ویلي دي چې د افغانستان د پخوانیو چارواکو په نسبت طالبان له یاد سیند څخه د ایران په سهم اعتراف او ټینګار کوي. بلخوا د اوبو د برخې یو شمیر متخصصین وایي ایران تل له خپل سهم څخه ډېرې اوبه له افغانستان څخه ترلاسه کړي دي.
ایران د بهرنی چارو وزیر حسین امیر عبداللهیان د هغه هیواد رسمی خبری آژانس ارنات ویلی چې د هلمند له سیند څخه د ایران د سهم د ترلاسه کېدو لپاره ټول بدیلونه په اختیار کې لري. خو دغه چارواکي زیاته کړې د طالبانو د سرپرست حکومت چارواکي د افغانستان د پخوانیو چارواکو په پرتله د ایران په حقابه اعتراف او ټینګار لري. عبداللهیان څه موده مخکې هم د ازبکستان په سمرقند کې د افغانستان په اړه د سیمې د هیوادونو د غونډې پر مهال د طالبانو د بهرنیو چارو له وزیر امیر خان متقی سره تر لیدنې وروسته وویل چې د هلمند سیند په اوبو کې د ایران پر حق ټینګار کړی. موږ عاجل اقداماتو ترسره کولو باندې موافقه وکړه. موږ به د ایران د اوبو له حق څخه سترګې پټې نه کړو. افغانستان او ایران په 1950 لمریز کال کې د پخواني صدر اعظم موسی شفیق د کار پر مهال د هلمند سیند د اوبو د ونډې په اړه یو تړون لاسلیک کړ چې له مخې باید افغانستان د هلمند د اوبو څخه هر کال 811 میلیونه متره مکعبه اوبه ایران ته ورکړي. ایران په وروستیو کلونو کې په پرله پسې ډول د دغه تړون د نه عملي کېدو څخه شکایت کړی، خو د افغانستان د تیرو حکومتونو چارواکو ادعا کوله چې د هلمند له سیند څخه د تړون د ټاکلي اندازې په نسبت زیاتې اوبه ایران ته ورکړي دي. ایران په دې خوښ دی چې اوبه بل حساب هغه هیواد ته ورشي، ځکه چې دوی نه غواړي چې د هلمند هغه میکانیزم تطبیقي میکانیزم پلی شي. هغوی بې حسابه اوبه غواړي، ځکه چې په دغه 1.5 کالو کې دوی همداسې بې حسابه اوبه ترلاسه کړې ده. د مخکنی حکومت چارواکو ویل چې په افغانستان کې د څو لسیزو جګړو او په دغه هیواد کې د اوبو د نه مدیریت له امله هر کال د هلمند له سیند څخه د 2.5 او 3 میلیاردو مترو مکعبو پورې اوبه ایران ته بهېدلې دي. دا چې معاهده په تر ننه پورې په صحیح ډول پلی شوې نه ده، یا هغه درې سټېشنونه چې د اوبو د اندازه کولو لپاره او ګاونډي هیواد ایران ته د سپارلو لپاره په معاهده کې ذکر شوي، تر ننه پورې نه دي جوړ شوي. له همدې کبله د هلمند معاهده تر ننه پورې په بشپړ ډول تطبیق شوې نه ده. په افغانستان کې اوږدې وچکالۍ او د هلمند د سیند په اوږدو کې د اوبو د څو بندونو جوړېدو په دغه سیند کې د اوبو اندازه کمه کړې ده، چې ورسره ایران ته هم د اوبو د بهېدلو اندازه د تیرو کلونو په پرتله کمه شوې ده. طالبانو تر اوسه د ایران د وروستۍ څرګندونو په اړه څه نه دي ویلي، خو د طالبانو د بهرنیو چارو وزیر امیر خان متقی د تیل مریز کال د سلواغې په میاشت کې په کابل کې د ایران د سفیر حسین کاظمي قومي سره په کتنه کې ویلي و چې حکومت د افغانستان او ایران ترمنځ د 1950 لمریز کال تړون ته ژمن دی. یو شمیر شنونکي پر طالبانو تور لګوي چې د خپلو سیاسي موخو لپاره ایران ته تر ټاکلي اندازې زیاتې اوبه ورکوي، او په کور دننه د وچکالۍ اغیزو د اوبو د سطحې ټیټېدو او د ولس اړتیاو ته نه ګوري. دا چې په 2018 کال کې جمهوریت سقوط وکړ، نو د سیاسي بدلونونو له کبله د اوبو ویش هم بیا متاثره شوی. د طالبانو حکومت اعلان کړی چې ګاونډي هیوادونو ته به زیان نه رسوي او د دوی سره به دوستانه اړیکې پام. د همدغې پالیسۍ پر بنسټ باندې افغانستان یا اوس مهال طالبان په ایران باندې اوبه نه تریوي یا نه کنټرولوي. دا اوسخه او له همدې کبله چې څومره اوبه په هلمند سیند کې د کجکي څخه لاندې خواته بهېږي، هغه افغان کروندګر کاروي او له دې څخه اضافه اوبه ایران ته مستقیم ډول ورکړل کیږي. دا په داسې حال کې چې پر طالبانو تور پورې کیږي، دوه نورو ګاونډیو پاکستان او چین ته د نړیوالو بیو څخه په ټیټه کچه د قانون او نفتي موادو په ورکړه خپل سیاسي او اقتصادي موخې تعقیبوي. و موږ غوښتل چې په دې هکله د طالبانو نظر هم واخلو، خو بریالي نه شوو. د همدې موضوع په هکله د لا خبرو لپاره په پروګرام کې را سره مل ملمانی دي د ولسی جرګې پخوانی مرستیال نذیر احمدزی صاحب له کاناډا څخه، او فضل الله اختر په بن پوهنتون کې د پراختیایي چارو څېړونکی. تاسو دواړو ته ښه راغلاست. وایم پروګرام ته په خیر راغلی. احمدزی صاحب، پیل به له تاسو سره وکړو چې د ایران سره د اوبو مسله له ډیره پخوا موږ لرو، او دا مسله وخت په وخت راپورته کیږي. اوس وضعیت ستاسو له نظره څنګه دی؟ آیا دوی یعنی د ایران په خوخه اوسنۍ حاکمان ورته اوبه ورکوي؟
مننه تاسو اوریدونکو ریدونکو ته سلامونه ونی کی هلی علیکم سلام دا موضوعات وسنی نه دی لکه څنګه چې مخکې اشاره ورته وسوله چې په 1415 کال کې د موسی شفیق په وخت کې دغه تعهدنامه لاسلیک سوله او دواړه ولسونه ملتونه هم خوشحاله وو د رضایت سبب جوړ شوی و داسې په افغانستان کې بدبختانه جنګونه یا د مونږ همسایګانو همیشه د جنګي ډلو نه حمایت کړی وجه او سبب یې همدا ده چې اوس مونږ تاسو علني وینو چې دوی راغلي دي نوې خبرې وړاندې کوي او دوی غواړي چې دغه موقعو نه استفاده وکړي. نو د ما په اند اول به طالبان دومره کمزوري ونه کړي او که خدای نه کرده دوی دې خبرې ته لاس کېږدي یا د رسمیت پېژندلو په خاطر یا نور مجبوریتونو په خاطر مانې نو د دې صلاحیتونه ملتونو سره دي نه حکومتونو سره چې اوس داسې حکومت چې هغه په رسمیت چا نه وي پېژندلی هغه هېڅکله نړیواله معاهده نه شي کولی. نو په دې بنیاد باندې ایران اوس غواړي چې له زخمي له ګوتې څخه په استفادې سره دلته اوس خپل څیره بیا ثابته کړي. دوی هم د جمهوریت په وخت کې هم ډېر کوششونه وکړه په هغه وخت کې چې موږ په پارلمان کې وو دوی د خپل نفوذ له وجې نه غوښتل چې دغه موضوع باندې بحث وکړي خو حتی یا په اجنډا کې ونیول سي په پارلمان کې په اجنډا کې نه حتی په دې باندې بحث ونه سو دا موضوع خارج شوله چې دې موږ معاهده لرو. نو اوس کوم هیله دا ده زه په طالبانو باندې غږ کوم چې دغه ملي پروژې که هغه غټ قراردادونه دي قانونه دي او که اوبه دي د دې صلاحیت دوی سره نشته. دا صلاحیت هغه حکومتونو سره وي چې هغه د ملتونو په رایه باندې راغلي. د دې صلاحیت د ملي پروژو دا د ملت ده او د ولس ده تر څو پورې چې دې لپاره ولس هغه لویه جرګه نه وي دا یې رسوي د ولس رضایت نه وي په هیڅ صورت باندې په افغانستان کې دا رقم ته معاهدې نه د تطبیق وړ دي او نه تطبیقېږي. ما سوا له دې نه چې آینده نسلونو ته یو مشکل ایجاد کړي. بله ښاغلی اختر، که د حقابې په هکله لږ معلومات لیدونکو سره شریک کړئ چې دغه ویش څنګه او پر څه اساس کېږي دقیقا؟ ویل کېږي چې ملل شوي اندازې تر څنګ د نیک نیت یو مقدار هم په تړون کې ذکر شوی، که یې وضاحت لږ ورکوئ چې دا څنګه کېږي؟ مننه. دغه تړون چې د افغانستان او د ایران د دولتونو په منځ کې امضا شوی دی په موسی شفیق په وختو کې، هلته دوه شیان ډېر واضح دي. یو د ایران حقابه ده چې هغه تقریبا 820 میلیونه مکعب متر اوبه په یو کال کې دي، یا 22 مکعب متر په یو ثانیه کې کېږي. هغه ورسره میلیون مکعب متر چې هغه په کلنی حساب سره 200 میلیون مکعب متر اوبه کېږي، هغه مجموعا هغه د حسن نیت له خاطره دي. دغه اضافي او سلوشل میلیون چرازی میلیون مکعب متر دغه د حسن نیت په خاطر دي چې چرته د ورورولۍ تعلقات او روابط برقراره وي، نو افغانستان کولی شي چې څلور مکعب متره په یوه ثانیه کې دغه د حسن نیت د خاطر هغوی ته په تحفه کې ورکړي. اوس چونکې هغه روابط دا باید تشریح شي، آیا دغه برادرانه دي یا نیت ښه نیت په اساس دي که نه، چې د دوی ایرانیان یا د ایران دولت دغه حسن نیت په خاطر چې څلور مکعب میلیون مکعب متره په یوه ثانیه کې اوبخې څلور مکعب متره په یوه ثانیه کې دي، آیا د دوی مستحق دي که نه دي؟ ایرانیان چې کله خپله بحثونه کوي نو هغه د حسن نیت برخه هم خپله عقابي برخه ګڼي چې دغلته دوی اشتباه کوي. په تیرو وختونو کې په تیرو کلونو کې د اوبو انرژي وزارت ارقام ښایي چې ایران د خپلې حقابې نه چې په همدغه تړون کې لاس لیکل شوې ده د هغې نه زیاتې اوبه اخیستې دي. ښاغلی اختر په بخښنې سره، لکه تاسو چې اوس وویلې، یو شمېر متخصصین په دې اند دي چې ایران د ټاکل شوي حد نه ډېرې اوبه اخلي. د هرمند د معاهدې له مخې دقیقا د حسن نیت نه جلا دوی باید څومره اوبه ترلاسه کړي، یا داسې ووایو چې ایران ته باید څومره په کال کې اوبه وبهیږي؟ په کلنۍ حساب سره هغوی ته، یا په ثانیه په حساب سره 20 مکعب متره په یوه ثانیه کې دي، که هغه محاسبه شي تقریبا هغه تر 200 پورې رسي، 200 میلیون مکعب متر په یو کال کې رسي. خو ایرانیان ما چونکې ویل چې هغوی دغه د حسن نیت اوبه هم د خپلې عقابي برخه ګڼي، چې هغه شاید غلط تشریح دغه معاهدې یا دغه تړون شي.
کیا اختر صاحب دغه حقابه په کوم صورت کې د تطبیق وړ نیوی د هرمن سین معاهده د تطبیق چاره استاسو د معلوماتو لمخې کومې مرحله ته رسیدلې دي د تطبیق په چارو کې کولای شي وسنی حاکمان یا طالب چارواکي نظر ورکړي چې تر څونه د تخنیکی نگانه د تطبیق کړي دا خو رازم حقابه ته حقابه د مشخص درې سټیشن نشي په دې راوت کې دي او دوه نورې پیلارې دي چې هغه د افغانستان سرحد په سیستان رود کې سره یو بل کراس کوي نو الته دویش مکه متره چې په ثانیه کې محاسبه شوی دی هغه په نورمال حالت کې نورمال حالت کې چې هغه تاریخي تو چې دوی هغه تړون کې محاسبه کړی دی چې د اوبو جریان نورمال وي نو بیا به حقابه دویش مکه متره په ثانیه کې که چیرته وچکالی وي چې وسنی وضعیت کې موږ مخامخ یو سره خصوصا د افغانستان غربي ولایت چې دی نو وچکالی په صورت کې بیا په هغه فیصدي په حساب سره په میاشتنی عقابینه هغه کمیږي باید دا وزیر لیکل شوی په عقابه کې نو په وسنی وضعیت کې نه تنه چې باید یعنی شاید د عقابه مستحق نه وي باید او نظر په د ورختونو د کمښت په وجه باندې چې ورختونه کم شي بده باید هغه حقابه په مغه فیصدي حساب سره راکمه کیلته چې دغه هم واضح لیکل شوی دی دغه د دوه دولتونو په تړون کې بل کچیرته داسې مشکل ایجاد کی چې گاونډي هیواد یا ایران مثلا دغه حقابه نه منکري یا په ارقام او شکل لري دوی حق له رسمي د افغانستان د کمیسون نه چې دغه تړون د لارې باید انتخاب شي دغه کمیسون نه دغه د راوت سټیشن په افغانستان کې موقعیت لري دغه ارقام وغواړي نو اوس پات فعلی حاکمان دغه د یو ملت ته دغه باره معلومات ورکړي چې آیا کداغه سه هوکړه شوی د دې سره په سمقند کې په بل ځای کې لفظي نو هغه جزئیات څه شي او خبره دویمه خبره دا چې څنګه چې په تړون کې لیکل شوی دی هغه ارقام د دې سره شریک شي ودي کنه دي چونکه مونږ په ویلي وضعیت کې وچکاله سره مخامخ یو او هغه حقابه چې هغه په لیکل شوی ده هغه مستحق کیږي نه ایران بله احمد زای صاحب ولی ایران دا توقع لري چې د افغانستان وبدي سم مدیریت نشي تاسو مخ کې هم ویل چې ممکن ایران ته د ځینی سیاسي ملوزات لمخې دوبو د ویش پر مسلې باندې هم طالبان یعنی ممکن دی ته وبډيري ورکړي او بلخه وخت په وخت هر کال تقریبا د ایران د بهرنیو چارو وزارت لخوا پر د افغانستان پر چارواکو باندې نیوکه کې چې دوی ته وب سم نه ورکول کیږي او کبندونه هم جوړیږي ځینې نیو کې او اختلافات موجود وي البته د ایران لخوانه یعنی خوخ نیوي دوی ول نه غواړي دا توقع لري چې د افغانستان وب د سم مدیریت شي لکه څنګه مخکې تخنیکی باس ورورو مننه تر زبر د سیاسي اړخ باندې تاسو ته دا حکم چې همیشه موږ په افغانستان کې یو بدبختی سره مواجه یو چې خ غونډی توپ مونږ نه لرو همیشه د مونږ هم سایګانو د مونږ له مجبوریتونو نه د مونږ له بدبختی نه دوی استفاده کړي دا چې موږ ژوندۍ مثالونه دغه دی حکومت مسایل دي د مونږ تاسو د حریم مسایل دي له نورو ملکونو سره نو دغه وجوهات چې دوی له دې نه استفاده کوي ایران مخکې د جمهوریت په وخت کې چې مونږ یو حاکمیت درلود یو پښتنه وا یو چیتنه نو دوی به ماجرینو ته فشار ورکاو همیشه تاسو به لیدلی چې موږ به زیات مسایل د ماجرینو په هغوی باندې به ظلمونه کول هغه یو حاله جوړه کړې وه اوس وخت کې چې دوی د جنګي ډلو نه حمایت کاو هغوی غواړي همدغه رقم ده چې په افغانستان کې یو داسې څه لاسته راوړي چې د آینده لپاره دوی یو سنه جوړ کړي خو دا نه شي جوړېدلی دلته نړیوال معاهدې موجودې دي دلته افغان ملت موجود ده دا د فرد خبرې نه دي په هیڅ صورت باندې یو وزیر نسی کولای دا تخنیکی موضوعات دی تخنیکی دی منگ و تاسو سرمایه طول افغانستان و سوطلی دا په داسې مسایلو کې منگ مایده و سر درو لکه څنګه چې ورور اشاره وکړه طول نړۍ دغه وچکالی سره مخامخ ده افغانستان په خپله معنی په زراعت معنی خود مختار یو هیواد اوس په خپله د منږ هر څه زراعت د نورو هیوادونو نه راځي نو دغه وجوهات د اوبو کموالی ده بله بیا هم زه دا غږ په طالبانو کوم چې دا صلاحیت دوی سره نشته چې یو مملکت سره دوی په خواني قرارداد مننه کوم احمد زاسب مننه کوم احمد زاسب د دې لپاره چې وخت کم لرم یو ورسته بوختنه خغلی اختر له تاسو سره لرم چې سره لدی چې ایرانی چارواکي وسط طالبانو له چلند خوخ دی ویل کی چې د هامون جهیل سره نږدې خلکو لاریون کړی وس چې باید ډيري وب ورپری خودل شي دا لاریونونه د څه لامل غنی تاسو
بل اصلا کله چې افغانستان د داخلي جګړو ښکار او هغه کې اکثره زمونږ همسایگان شامل وو دوی دغه فرصت نه په استفاده سره په دغه همونونو کې د ایران اړخ ته دي امزمه کې لاندې بي دي زیات راويستلې امید ساتیو چې دغه ډېر زیات استفاده کړل او دوی نه فکر دا چې افغانستان به خدای مکړه ټول عمر لپاره هم دغه جنگي حالت کې په تیر جمهوریت کې چې کله ری جمهور ریبانی کار وکړی شو کارونه شروع کړل وو منابع باندې د خلک شي هغه دغه ابیزمه کې زیاتی خړوي وي هغه ورختا شو وسنه سیاست هم فکر کوم په ماغي باندې څرخي اگر چې دغه تخنیکی بحث لپاره ډیر اړتیا ده چې د افغانستان فعلی حاکمان وکولې تخنیکی ټیم مخې ته کې څو نړیوالو فورمونو باندې دغه سي موضوعات دفاع وکړي شي موږ ډیر هغه کولې شو هغه تظاهرات کې دي شي په د ایراني ارسنا یاد هغه داوی چې هغه سیاسي اړخ یو شاید د دې ته نړیوالو فکر راګرځول لپاره چې تر په طالبان مشروعیت نه لري او بل تر په افغانان متهم کړي شي په دې باندې شاید دغه د قانونو په نوم باندې کولې شي د اوسنی وضعیت استفاده وکړي بله ډیر مننه کوم نذیر احمدزی صاحب د ولسی جرګې بخوانی مرستیال او همداشان فضل الله اختر په بن پانتون کې د پرختیا چارو سیړون کې کور مودان ستاسو د وخت او ارزمن څخنړي مننه کوم مننه او ستاسو خامنه نکم چې تر اوسه پورې د اتصال د خبرونه سره یست راځو د پروګرام بل مطلب ته د ملګرو ملتونو د ماشومانو د مرستې صندوق یونیسف وایي چې په تیر 2022 کال کې لږ تر لږه 110,000 افغان ماشومانو هیڅکله د ناروغیو پر ضد د وقایې لپاره واکسین نه دی ترلاسه کړی یونیسف د معافیت د نړیوالې اونۍ په مناسبت په یوه پیغام کې چې وړمه ورځ خپور کړ ویلي دي چې په تیرو دریو کلونو کې افغانستان د ماشومانو د ګوزن یا پولیو شری او د سختو تنفسي ساري ناروغیو له ستونزو سره مخامخ و چې مخنیوی د پراخو وقایوي اقداماتو له لارې ممکن و د یونیسف د معلوماتو له مخې د کورونا د وبا له خپرېدو وروسته په ټوله نړۍ کې له 8 میلیونه زیات ماشومان له واکسین څخه بې برخې و چې له دې ډلې څخه 8.5 میلیونه ماشومانو ته هیڅکله واکسین نه دی ورکړل شوی د همدې مطلب پر ادامه د پروګرام د ملمه سره خبرې کوم سید کمال شاه د یونیسف پولیو پروګرام د اړیکو مسؤل په خیر راغلی شاه صاحب پروګرام ته ډیره مننه کوم چې موږ ته هم وخت راکړ ستاسو اداره وایي چې 110,000 ماشومان اصلا واکسین شوي نه دي په افغانستان کې ولې دغه ماشومان له واکسینه په هیواد کې پاتې شوي سلامونه تاسو ته او ټول له ټکو ته په افغانستان کې کله د واکسین کمپاینونه تطبیق کیږي نو طبعا ستونزې وي په ځینو ساحو کې داسې ستونزې وي چې هلته هوا مساعده نه وي یخ وي په ځینو ساحو کې کله چې کمپاین تطبیق کیږي یا په ځینو ساحو کې داسې نورې ستونزې شته د مثال په ډول به زه ووایم چې د پولیو کمپاینونه په ځینو ساحو کې کور په کور نه تطبیق کیږي نو له دې امله هم ځینې ماشومان له واکسین نه پاتې کیږي ځکه کور په کور څکل کمپاینونه تطبیق کیږي نو موږ هر کور ته رسیدګي کولای شو هلته واکسیناتوران ځي او ماشومان ورته راباسي خو برعکس که کله بیا کمپاین کور په کور نه وي مسجد په مسجد وي نو هلته بیا په ځینو کورنیو کې سیناریونه نه وي میندې بیا نشي کولای ماشومان تر مسجده پورې یا تر هغه ټاکلي ځای پورې راوړي نو دا هغه علتونه دي چې ماشومان له واکسینه پاتې کیږي په ځینو ساحو کې بیا داسې دي چې میندې او پلرونه په کافي اندازه سره په هوای نه لري تر څو دوی خپل ماشومان دوی به دې پوسی چې خپل ماشومان دوی باید واکسین کولو ته بوځي بله تاسو دا د کومو احصایو یا ستاسو اداره دا د کومو احصایو له مخې وایي چې 110,000 ماشومان واکسین شوي نه دي څومره مطمئن یاست چې ممکن نه دي څخه ډېر ماشومان واکسین شوي ونه اوسي په هیواد کې او بیا بله خبره دا چې بیا تاسو په دې برخه کې څه کولی شئ اول خو کله د پولیو پروګرام په فرانسې کې یو پروګرام دی
او د دې پروګرام خپل ارقام سره ټول دی هغه کسان چې شتون لري په دې کې یونیسف اداره په دې کې نړیوال روغتیا سازمان دی یا روغتیا وزارت دی نو دا یو ګډه برنامه ده او په دې هیواد په ټولو سیمو کې آتا موظف کسان لري دا پروګرام ترڅو ارقام راټول کړي نو مخکې تر مخکې کله مایکرو پلان جوړیږي په هغه کې هغه ټاکلې احد شمیر معلومی دي ماشومان او چاغته د هدف پر ماشومان نو هغه د هدف پر ماشومان په اړه سیمه کې معلومی نه هونه چې ماشومان پاتې کیږي د کمپاین پای کې هغه راوځي سي په دې د مثال په پدې سیمه کې زر ماشومان وزرو کې نو سم واکسین ول د اصل پاتې سول نو دا ارقام به راټولېږي د ټول هیواد په کچه باندې دا به فرق کوي ځینې کمپاینونه د ټول هیواد په کچه وي او ځینې بیا په خاص حوزو کې ترسره کیږي چیرې د پولیو ناروغي خطر ډیر وي نو کله چې کمپاین د هیواد په کچه وي په کتابه نغه د ماشومانو شمېر سپاته کیږي هغه هم ډیر وي او که په خاصو حوزو کې وي نو هغه شمېر به نسبتا کم وي کڅه هم تاسو ویل چې دغه ماشومان د افغانستان په کچه یعنی په ټول ولایتونو کې دي چې واکسین شوی نه دي آیا د سیمو مشخصا ویل شي چې په کوم سیمو کې ډیر د سیمو ماشومان واکسین شوی نه دي په دې کې خو کله چې عمومي کمپاین په افغانستان کې د مارچ په مېس کې تطبیق شو زه به خاص وایم مثال د بامیان ولایت دایکونډي ولایت دغه ولایتونو سره کمپاین د یخ له وجې تطبیق نه شو دا کمپاین به وروسته تطبیقیږي هلته نو یو هغه ولایتونه دي چې خپله د پروګرام تصمیم چې هلته یخ دی لارې بندې واورې نو یو ستونزه وي بله دې تر څنګه هغه سیمې لکه د تیریسي دی پولیو کمپاین کور په کور نه هلته ماشومان پاتې دي مارچ په مېس کې چې بل یو ډېر غټه ستونزه وه د غزنی ولایت په غزنی په ولایت کې هم کمپاین تطبیق نه شو نو هلته هم ډېر ماشومان یعنی ټول ماشومان هلته پاتې شو هیڅ واکسین نه شو نو دا هم د سیمې د تیریسي ډېرې ماشومان د واکسین نه پاتې شوی دي او د واکسین د پولیو لمزورولو پروګرام پر اروانو کمپاینونو کې خپل آمادګی لري ترڅو د سیمو ته خاصه توجه وکړي او کوم اشمان سپاته سوي تر هغه ځان ورسوي کته سو په دې باندې هم یو سر رڼا واچوي چې د ماشومان د واکسین په برخه کې د کورنوي په مکلفیتونو باندې هم یو سر معلومات راټراکړي چې کورنۍ په خپل څومره مکلفیتونه لري یا مکلف دي چې خپل ماشومان واکسین کړي او بل خو کا د واکسین نه اخیستلو په ضررونو باندې هم رڼا واچوي واکسین اخیستلو ګټې څه دي د کورنۍ یو رول تر هر څه مهم دی په خاص ډول باندې بلدا وایم چې مندې او پلرونه که چېرې دوی کافي په هواوي ولري نو دوی چې کله د واکسین ټیمونه راځي دوی خپل ماشومان واکسینوي یا کله چې دوی خپل ماشومان صحیح مراکز ته وړي هلته هغه ناروغي چې د واکسین شتون لري هغه واکسین کړي نو دا زموږ سره د پولیو پروګرام یا د واکسیناسیون له عمومي پروګرام سره ډېره ګټ ډېره مرسته وي خو کله چې د میندو پلرونو پوهاوی کم وي نو دوی ته واکسین ډېر اهمیت نه لري او دوی په دې برخه کې ډېره توجه خپلو ماشومانو ته نه کوي نو زموږ له میندو پلرونو دا هیله ده چې کله د پولیو کمپاینونه ترسره کیږي یا دوی د ماشومانو د واکسین څن وخت پروي او دوی سي مراکز او تولي دوی د ته ډیره توجه کی ځکه په پاکستان کې لاس تاس ناروغي شتون لري ډیره خطرناکي چې د هغو مخنیوي د واکسین لاري کې دای شي کدی چیرته کمپاینونه کې خپل ماشومان واکسین کړی یا سي مراکز او خپل وخت سره یو سي نو دا ماشومان د لدې نه سید کمال شاه د یونیسف پولیو پروګرام د اړیکو مسول استاسو د معلومات نه او استاسو د وخت نه چې مونږ تم راکړ نړۍ مننه کوم کور مو ودان مننه له تاسو ډیر قدم لیدونکو استاسو نه هم مننه کوم تر بیا مو په پاک الله سپارم خیر چاره